د شمشاد محلانی خبری ټولګي ته خراغ لاس په سر کې هم د څو مهمو خبرونو سرټکی د ولسمشر حقوقي سلاکار له دندې ګوښه خو څارنوالۍ ته د معرفي کېدو په اړه ډول ډول څرګندونې کېږي. او د بیروت مرګونو بریدونو په اړه نړیوال غبرګونونه. او دا هم د دې مهال بشپړ خبرونه ویان پرویز صاپی. د ولسمشر حقوقي سلاکار له دندې ګوښه شو. یوې باوري سرچینې شمشاد ته وویل ولسمشر عبدالعلي محمدي د کابل بانک په قضیه کې تورن خلیل الله فیروزي ته د قرارداد ورکول له امله له دندې ګوښه کړی. وړاندې له دې داسې رپوټونه خپاره شوي وو چې ګواکې نوموړي له دندې ګوښه او څارنوالۍ ته هم معرفي شوی دی. وروسته له هغې د کابل بانک د دیوالي کېدو په مسله کې د تورن خلیل الله فیروزي په اړه غبرګونونه راپورته شول چې ښار جوړونې وزارت له نوموړي سره د یو ښارګوټي جوړولو تړون لاسلیک کړ. له لاسلیک سره سم دغه تړون لغوه شو او ښار جوړونې وزیر وویل چې یاد تړون یې د ولسمشر حقوقي سلاکار سره په سلا مشوره کړی. د خلیل الله فیروزي او شیرخان فرنود په ګډون د کابل بانک پخواني چارواکي له دې امله یو ځل بیا زنداني شول چې اوس هم د دغه بانک په میلیونو ډالر تری تم دي. د نړیوال بانک مسؤلین وایي د تیرو کلونو په پرتله د افغانستان عواید لوړ شوي خو ټاکل شوي هدف ته مزل پات دی. چارواکي په دې هیواد کې د کورنۍ عوایدو لوړیدل پر ځان بسیا لپاره مثبت ګام ګڼي خو د 6% افغانان فقر او پانګې تیښته د اندېښنې وړ ګڼي. د افغانستان لپاره د نړیوال بانک د لنډمهالې ستراتیژۍ تازه رپور ښیي چې پرله پسې جګړو او ناامنیو د فقر، بیکارۍ او بشري خدمتونو د نیمګړتیا د کابو کولو مخه نیولې ده. دغه اداره د تیرو کلونو په پرتله د افغانستان ناخالص ملي عوایدو او کرنیزو محصولاتو صادرات لوړیدل یو ښه ګام ګڼي خو وایي ټاکل شوي هدف رسیدو ته مزل پاتې دی. په کابل کې د نړیوال بانک څانګه د افغانستان وضعیت ته په کتو د نړۍ د نورو مرستو ټینګار کوي. د طبیعي سرچینو د اوږدمهالې پراختیا یا کانونو لپاره 340 میلیونه امریکایي ډالر وړیا مرسته شوې. د کلیو پراختیا کلیوالي سړکونو جوړولو پروګرام 115 میلیونه ډالر. د افغانستان د بیا رغونې صندوق 210 میلیونه ډالر وړیا مرسته. د ټولنیز خوندیتوب شبکې 40 میلیونه ډالر. ښاري پراختیا 22 میلیونه ډالر. د راپور په اساس په افغانستان کې د نړیوال بانک ګروپ د نړیوالې مالی ادارې د پانګې اچونې اندازه له 2003 کال څخه 2 برابره زیاته شوې ده، لکه څنګه چې دا شمیره له 15 میلیونه ډالرو اوس 115 ته پورته شوې. پانګې اچونې د ملاتړ او کابل ښاروالۍ عادي بودیجې لپاره 3.4 میلیارد ډالر. د افغانستان د عدلي او قضایي سکتور د اصلاحاتو پروژې دویم پړاو 15.5 میلیونه ډالر. د برېښنا پراختیا پروژه 6 میلیونه ډالر. د منځنۍ اسیا څخه د آسیا جنوب لور ته د برېښنا د لیږد پروژه 30 میلیونه ډالر. کاسا زر پروژه 525.5 میلیونه ډالر. په کابل ښار کې د ښاري ترانسپورت پروژه 90.5 میلیونه ډالر. د بڼوالۍ او مالدارۍ ملي پروژه 100 میلیونه ډالر. د عامه مالي چارو اصلاح او سمون 93 میلیونه ډالر. نړیوال بانک په 2002 میلادي کال کې افغانستان سره د 3.9 میلیارد ډالر مرستې ژمنه کړې چې په کې 2.8 میلیارد ډالر بلایوازه او 4.4 میلیونه بیسوده پور دی او په 500 بیلابیلو پروګرامونو کې په مصرف رسیږي. دغه راپور وایي د افغان حکومت سره د نړیوالې ټولنې 4.3 میلیونه د 2015 کال د جون تر 1 پورې 3.15 میلیارد ډالر مرسته کړي. د روان کال سپتمبر جاپان د ټولنیز پراختیا صندوق ټوله مرسته 15 میلیونه ډالر ته رسیږي. په کابل کې د سلیمان لایق په ژوند د د زوکړې 15مه کلیزه ولمانځل شوه. سترو ادبي شخصیتونو او مشرانو د سلیمان لایق هڅې وستایلې او د یو هیوادپال او ملي شخص وبالو. مشرانو له ځوان نسل وغوښتل چې د سلیمان لایق اثر رابرسیره او د ده له افکارو ګټه واخلي. تر کلو کلو به خیزي زما له ګوره، زما د هیرو تیرو هیلو فریادونه، او څوک چې ژبه د پښتو یې زه به یمه هیر به نه کړي پښتانه زما لالونه. د سلیمان لایق د ادبي او هنري هڅو لمانځ غونډه خو په دومره توپیر چې د ده په ژوند لمانځل کیږي. د سلیمان لایق 15مې کلیزې لمانځ غونډې ته افغان لوړپوړي چارواکي، مشران او سترې ادبي څېرې راغلي دي. مشرانو د سلیمان لایق هڅې وستایلې او د د هیواد ستره پانګه وبلله. زموږ د ځوان نسل په روزنه کې د ده له
فرهنګي او سیاسي هڅو او تجربو نه چې په ژوند کې لرلې دي موږ نه ونه سپمئ. دا نیکمرغي د هر چا په برخه نه شي کېدای. زه ګمان کوم د پښتو ژبه کې به دا شاعران د ګوتو په شمېر هم نه وي، او زه خو بیخي په دې عقیده یم چې دا نیکمرغي یوازې یوازې د لایق صاحب په برخه ده. یوازې یو لیکوال شخصیت نه دی، بلکې د یوه فکری بهیر، د یوه فکری کاروان یو مخکښ دی. او لایق صاحب زموږ د هیواد د فرهنګ یوه شتمني ده. په دغه لمانځ غونډه کې د شمشاد راډیو تلویزیون نړیوالې شبکې مؤسس الحاج فضل کریم فضل هم ګډون کړی و، او ځوان نسل ته یې پیغام داوه چې د سلیمان لایق له افکارو او آثارو ګټه پورته کړي. سلیمان لایق ژبې او ولسي بې ساري خدمتونه کړي او د دې خدمتونه د ستایلو دي. د ده آثار باید رابرسیره شي او ځوان نسل باید د ده له افکارو ګټه واخلي. سلیمان لایق هم باید د ځوان نسل په روزنه کې خپلې هڅې ونه سپموي. سلیمان لایق هم مشران وستایل او له هیوادوالو یې غوښتل چې د پوهې له لارې د یووالي او د هیواد د آبادۍ هڅې وکړي. غوښتنه کوم چې په دغه پراتیک کې چې شروع سوی پخپله او تاریخ راوستی، دا تاریخ راوستی چې د افغانستان خلک اوس احساس کوي په دې حوادثو کې چې دوی بې له دې نه چې سره یو سي، بې له دې نه چې یو تفکیک ناپذیره وجود سي، دوی ته حتی د دوی ملي ژوند، د دوی د خاورې تمامیت، د دوی آزادي، د دوی استقلال، د دوی شرف ټول تر خطر لاندې دي. نومان اکاډمیسن سلیمان لایق 50 کاله وړاندې د پکتیکا په کرنه کې زیږیدلی. لایق د ژوند ډیره برخه د آثارو په لیکنه کې تیره کړې او په دې برخه کې ګڼ چاپ او ناچاپ آثار لري. په ننګرهار کې د بیسود دویم پل چارې اوس هم له خنډ او ځنډ سره مخامخې دي. د دغه پل د جوړولو شرکت مسؤلین د ټولګټو وزارت له ننګرهار سره په دوه مخي چلند تورنوي او وایي چې په خپل وخت یې بودجه نه ده ورکړې. د یاد شرکت مسؤلین وایي ستونزه یې د حل په موخه ان تر ولسمشره رسولې. دوی د ننګرهار سیمه ییز چارواکي هم په نه همکارۍ تورنوي. دغه پل تش په نوم د بیسودو دی، خو ورباندې د ننګرهار د شپږو ولسوالیو سربیره د کونړ، نورستان او لغمان ولایتونو خلک تګ راتګ کوي. د ولسونو په ډیرو غوښتنو کال وړاندې د پل چارې پیل شوې او ټاکل شوې وه چې د یاد پل چارې به په یوه کال کې بشپړې شي، خو د چارواکو د نورو ژمنو په څیر پل په ټاکل شوي وخت جوړ نه، بلکې په قرارداد هم شپږ میاشتې اوښتي. اوس د پل جوړونکي شرکت مسؤول وایي د ټولګټو وزارت نه غواړي چې د دغه پل چارې پر مخ لاړې شي. وزیر صاحب په ادامه بیخي خبر نه ده، بیخي دونه غفلت وظیفوي ده چې نه رئیسان نه مینان په خپل وخت باندې هیڅوک کار نه کوي. زه نه پوهېږم چې دا پروژه دوی نه غواړي مخکې لاړه شي یا سر ته ورسېږي. یو تمدید د خدای دپاره 8 میاشتې کېږي چې د تمدید پیشنهاد من کړی ده. دی وایي د چارواکو ترمنځ نه همغږي کارونه له خنډ او ځنډ سره مخ کړي او د حل په موخه یې له ولسمشر غوښتنې لري. ته زه خپل ځان سره فکر وکړه، لس فیصده کار ته زما پیسې حق ده. زه خو د 50% کار مسؤول نه یم. وزیر صاحب، بودیجه مې نشته، تخصیص مې نشته، مشکل کوم ځای کې ده؟ و دا خو دغه چارواکي محترم والي صاحب ته پوښتنه وکړي، یو هیئت د تین شي سره والۍ له خوا نه چې دا چا پورې دا مسؤلیت او غفلت متوجه ده؟ که چېرته موږ پورې موږ د مجازا شو. عام خلک وایي پر پخواني پل ګڼه ګوڼه ډېره وي او له خورا ستونزو سره مخ دي. دوی له مرکز څخه د پل ژر جوړېدو غوښتنه کوي. که ښار ته موږ ځو، موږ لس دقیقې پیاده رو لار ده، که په موټر کې ځو یو نیم ساعت، یو ساعت لا بله رش خلاص شي یو ساعت. د ننګرهار والي هم ستونزه نه ردوي، خو وایي د یادې ستونزې د حل په تړاو یې له مرکز سره خبرې کړي. زموږ پلان دا و چې دا پل باید مشکلې حل شي، ځکه یو 50-60% کار پاتې دی. ولی تمدید د وخت ونه کولی شو چې هغه په خپل وخت باندې وشي. دې ځلم بیا کابینت هغه دا کړل او حالم کړه تر څو چې سرم شریکه کړه، تر څو چې تمدید د وخت حل شي هغه د بودیجې مشکل نشته. د پل جوړونکي شرکت مشر وایي په ننګرهار کې موجوده چارواکي هم سره همغږي نه دي او په کارونو کې خپل شخصي ګټې لټوي. د زیاتوي تیر ورځ د برېښنا ریاست په خپل سر اوبو ته لاره ورکړې چې د دوی ټول ماشینونه اوبو وړي او دوی ته یې د نږدې 40,000 ډالرو مالي زیان اړولی. دغه پل 350 متره اوږدوالی، 12 متره پلنوالی او د څه باندې 3 میلیونه ډالرو په ارزښت جوړیږي، خو دا چې کله لا معلومه نه ده. عبداللطیف احساس، شمشاد راډیو تلویزیون، ننګرهار. په فراه کې 4 هغه خصوصي روغتیایي مرکزونه وتړل شو چې خدمتونه یې معیاري نه بلل کېده.
د فرار روغتیایي چارواکي وایي په دغه مرکزونو کې متخصص ډاکټران نو موجود او همې مناسب ځای نه درلود. د فرار اوسیدونکو دغه ګام ستایي، خو غوښتنه یې دا ده چې حکومت باید په دې بسنه ونه کړي او په دې برخه کې خپلې هڅې نورې هم ګړندۍ کړي. د فراه ولایت د عامې روغتیا ریاست چارواکي وایي په دغه ولایت کې یو شمېر خصوصي روغتونونو معیاري خدمات نه وړاندې کول او د دوی د مقرراتو سره سم یې چلند نه کاوه. د عامې روغتیا ریاست عبدالجبار شیق وایي دغه کلینیکونه د مناسب ځای، متخصص ډاکترانو او پرمختللو طبي تجهیزاتو نه درلودو له امله تړل شوي دي. وزارت صحت عامه یا مطابقت نمیکردن که کلینیکا خود از نقطه نظر معیارات مطابق با معیارات حداقل فعالیت برای کلینیک ها مطابق چک لیست رو خود عیار کنن. نوموړی ادعا کوي چې دغه روغتونونه له څه مودې راهیسې په فراه کې د خلکو د سرګردانۍ لامل ګرځېدلي. د عامې روغتیا ریاست ټینګار کوي چې دغه مرکزونه به تر هغو پورې تړلي وي چې تر څو یې د عامې روغتیا وزارت له قوانینو او معیارونو سره خپل خدمات نه وي برابر کړي. بودن کلینیکایی که د ولایت فراه بودن، چون از خود قوه بشری نداشتن، بنابراین اونا بر ما سهولت هم نبودن در سابق. این حال بعد از اینکه اونا قوه بشری بر خود پیدا میکنن، ما میتونیم که امو باره که در شفاخانه ولایتی فراه سرماز زیاد هستن اونا وردارن، یعنی تا حال بر ما اونا سهولتی نبودن. د فراه ښار یو شمېر ناروغان او عام خلک هم د عامې روغتیا ریاست دغه اقدام ستایي او غوښتنه کوي چې حکومت باید د روغتیایي خدماتو کیفیت ته جدي پاملرنه وکړي. د یادونې وړ ده چې د فراه په ګډون په یو شمېر ولایتونو کې د صحي خدماتو د ټیټوالي له امله ګڼ شمېر خلک دې ته اړ دي چې خپل ناروغان د درملنې په موخه ګاونډیو هیوادو ته ولېږدوي. شرف الدین کاکړ، شمشاد راډیو تلویزیون، هرات. د پکتیکا اوسیدونکي هغه شرکت په بې پروایۍ تورنوي چې د مرکز خرنې او انګور اړې د سړک جوړولو چارې پرمخ وړي. دوی له بلې خوا د یاد شرکت چارې هم پسې بولي. چارواکي هم له خلکو سره هم نظرې دي او وایي چې یاد ستونزه یې څو ځله له مرکز سره شریکه کړي. د شرنې انګور اډې د 50 کیلومتره خام سړک د پخولو قرارداد د تیر کال په هوت میاشت کې له یو ګډ ترکیې او افغاني شرکت سره د 2.1 میلیون ډالرو په بدل کې لاسلیک شو چې د تړون له مخې باید په دوو کلونو کې خپل کارونه بشپړ کړي. اوس د دې سړک د کار له پیلېدو نږدې 8 میاشتې تیریږي، خو د قراردادي کمپنۍ له لورې یوازې 15 کیلومتره خام سړک هوار شوی دی. د پکتیکا اوسیدونکي او د دې لویې لارې مسافر او موټروانان د قراردادي کمپنۍ د کار له سستوالي شکایت کوي. دوی وایي چې دا کمپنۍ په نه زړه کار کوي او که کارونه یې همداسې ورو روان وي، نو په ورکړل شوې موده کې به دا پروژه ترسره نه شي. یاره خرابه دو مشکلاتی ندی تکلیف تا ډیر میسته چې دا کورینه لخته شي او دا سړک تر جوړ شي می ته لګ مشکلات سر کاش. بدبختانه چې څومره وخت تیر شوی هغه عمر کار نه دی شوی. هو میاش د کی چې کار شری د دانې چې کوشش وکړ کومک وکړ ته کوشپاګ میشته کې تقریبا اوس به علاقه دوی په یو یا دوا یا درې فیصد کې کار کړی وي. خلک له زیات ستونزو سره او مشکلاتونو سره مخامخ کړي دي. د پکتیکا چارواکي هم دا خبره مني او وایي چې قراردادي کمپنۍ په ورکړل شوې موده کې د قرارداد مطابق کار نه دی کړی. د پکتیکا والی شمشاد ته وویل چې د دې ستونزې د حل لپاره یې د ټولګټو چارو وزارت او قراردادي کمپنۍ سره خبرې کړي او ډیر ژر به خپل کارونه ګړندي کړي. دا پروژه ما لپاره ډیر زیات اهمیت لري. ما په تېر هفته کې چې په رخصتۍ باندې وه، دوه ځلې په وزارت کې په همدې رابطه باندې مجلسونه ترسره کړي تر څو په دې کار ګړندی شي. د ستاسې نه څو لحظې وړاندې هم دلته د شرکت کارکوونکي او هغه مؤسسه چې په دوی په کارونو باندې نظارت لري د هغوی سره ما مجلس درلود او په د ساحې نه هم همیشه د دې لیدنه کتنه کوم تر څو په دا کارونه ګړندي. بلخوا د قراردادي کمپنۍ مسؤلین دا ستونزه نه مني او وایي چې پروژه لویه ده او کاري مراحلو ته په کتو باید همدومره وخت ونیسي. دوی وایي چې که امنیتي او نور مشکلات رامنځته نه شي، نو کولی شي چې په ورکړل شوې موده کې د پروژې کارونه بشپړ کړي. چې همدومره دغه مراحل کاري غواړي پروژه، چې ته به یو پروژه د یو ډي بي شروع کوي او کار به عملاً کوي، ولې دا په شکل د هغه پروژو باندې نه دي لکه سابقه چې وروره بس ګرډر پرې ورسم کوو کار شروع کړ، ځکه دکه به ټول مشخصات معرفي کوي. لکه چې ما تاسو ته دغسې د خپل د دولت هغه قانون اساسنامه وښوده چې په دغه سیستم به ما سره کار کوو. د یادولو وړ ده چې د دې سړک په جوړېدو سره به د پکتیکا ولایت له مرکز شرنې بیا د پاکستان تر پولې یوه سوداګریزه لار پرانستل شي. محمد الله همتیار، شمشاد راډیو تلویزیون، پکتیکا. او وروستۍ کورنۍ خبر همدا چې د پکتیا دریو زردران میشتو ولسوالۍ قومي مشران وایي امنیت ټینګ دی، خو سیمه ییزه اداره
پراختیایي چارې له پامه غورځولي. دغه مشران وایي د پکتیا د نورو ولسوالیو په پرتلۍ په سیمو کې امنیت خوندي دی، خو له تیرو 14 کلونو راهیسې سیمه ییزې ادارې پوهنیز بهیر روغتیایي خدمتونو بیا رغونې ته هیڅ پام نه دی کړی. د پکتیا والي هم مني چې ځدران میاشتې له پامه غورځول شوي، خو ژمنه کوي چې تر دې وروسته به یې ستونزې ته جدي پاملرنه وکړي. د پکتیا ګرد څېړۍ وزې ځدران او شواک ولسوالیو دغه قومي مشران وایي چې د قومي تړونونو له مخې یې د خپلو سیمو امنیت خوندي کړی، خو په تیرو 14 کلونو کې ورته هیڅ پاملرنه نه ده شوې. دوی وایي له افغان ځواکونو سره ټوپک پر اوږه د امنیت ساتلو ته چمتو دي، خو حکومت یې باید په سیمه کې د پوهنې او روغتیا تر څنګ په بېلابېلو برخو کې یو شمیر بنسټیزې پروژې پلې کړي. معرفي سکی د موږ مکتبونه او ملمان بالکل لکه پل چګری دام ستونزې دي کنه، او بیا رغونه عین شکل ملي اردو ملي فلز د وطن د پاره وینې ته وی دي سره به د مشران ټول همکار ټول به سره وګپ وګپ د جنگي ګو توپک ور سره. دا پکتیا والی نصرت الله سلام انی چې په تیر کې له ځدران میشتو سره د مور او مایری سلوک شوی، خوشمنه کوي چې تر دې وروسته به ستونزې جدي ونیول شي. ارسلا وایي په درې واړو ولسوالیو کې به ښوونځي او کلینیکونه ورغوي او هڅه به وکړي چې د ولسونو په خوښه یو شمیر کوچنۍ بنسټیزې پروژې پیل شي. دغه ګرد څېړۍ او شواک او همدغسې یو بله ولسوالۍ د معرف خواته توجه پکې کمه شوې ده. د هغې وجوهات ویلل به پخواني هغه ولټوو، خو د دې سره په څنګ کې اوس ورته زه دا ډاډ ورکوم چې هر هغه امکان چې د ولایت په توان کې او د مرکز نه موږ به کوشش کوو چې د دې لپاره مکتبونه او د هغوی سرپناه او هغه زمینه ورته مساعده. د قومي مشرانو پر وینا په وزې ځدران شواک او ګرد څېړۍ ولسوالیو کې تر اوسه لایسي شتون نه لري، او په منځنیو او ابتدایه ښوونځیو کې هم د زده کړو کیفیت ټیټ دی. دغه مشران وایي که حکومت ورته ښوونځي جوړ کړي، نو ژمن دي چې خپلو سیمو کې نجونو ته د زده کړو د اجازې تر څنګ له دغه بهیر سره مرسته وکړي. حکمت نیازی، شمشاد تلویزیون، پکتیا. بهرنی خبرونه زموږ همکار محمد حدیث پردیس وړاندې کوي. ملګرو ملتونو د امریکا متحده ایالاتونو او ایران د لبنان په پلازمینه بیروت کې مرګونی ځانمرګي بریدونه په کلکه وغندل. د پنجشنبې ماښام ناوخته درې ځانمرګو برید کوونکو د بیروت په سویل کې د هغه مارکیټ مخې ته خپل چاودیدونکي توکي وچول چې ډیر خلک دلته د سودا اخیستو په موخه راټول شوي وو. د لومړنیو رپورټونو له مخې د دغه بریدونو له کبله 340 کسان وژل شوي او شاوخوا 240 تنه ټپیان شوي، چې د روغتیایي کارکوونکو په وینا د ځینو ټپیانو حالت نازک دی. د ملګرو ملتونو عمومي منشي بانکیمون په بیروت کې د دغه بریدونو د غندنې تر څنګ ویلي چې ملګري ملتونه بعد د لبنان له حکومت او پوځ څخه خپل ملاتړ ته دوام ورکړي. د امریکا د متحده ایالاتونو د بهرنیو چارو وزارت د یوې اعلامې په خپرولو سره په بیروت کې د بیګناه خلکو وژنه په کلکو ټکو غندلې ده. د متحده ایالاتونو د بهرنیو چارو وزارت لخوا په خپرې شوې اعلامې کې دا هم ویل شوي چې په لبنان کې وروستیو بریدونو دا وښوده چې لا هم دغه هیواد له ګڼو امنیتي ستونزو سره مخامخ دی، خو دوی به دلته د وضعیت د ښه کېدو په موخه خپلو مرستو ته دوام ورکړي. د ایران د بهرنیو چارو وزارت هم د یوې اعلامې په خپرولو سره ویلي چې د لبنان له حکومته د نړیوالې ټولنې او د لبنان د خلکو په ملاتړ کیدای شي چې تر ډیره دلته ستونزې حل شي. د رویټرز خبری آژانس د راپور له مخې د لبنان لومړي وزیر تمام صیب هم د دغه بریدونو د غندنې تر څنګ ویلي چې دغه بریدونه په هیڅ وجه نشي توجیه کیدی. داعش په بیروت کې د شویو ځانمرګي بریدونو مسؤلیت پر غاړه اخیستی. د عراق په شمال کې کوردي ځواکونو د داعش پر ضد خپل بریدونه پراخ کړي او په همدې لړ کې یې له داعش څخه د سنجار ښار ډیرې برخې تر خپلې ولکې لاندې راوستي. کوردي ځواکونه وایي چې په سنجار کې یې داعش ته ماته ورکړې او د دغې ډلې وسلوال له دغه ښاره د تیښتې په حال کې دي.
کوردی ځواکونه ادا کوي چې د عراق په شمال کې د سنجار ښار ډیری برخې چې له تیرو شاوخوا دوو کلونو د داعش په ولکه کې وي بیرته نیولی دي. کوردی ځواکونه همداراز په سنجار کې د دولتي ودانیو او ځینو مهمو ستراتیژیکو برخو د نیولو ادا هم کوي. د راپورونو له مخې داعش په سنجار کې د کوردی ځواکونو پر وړاندې د جګړې پر ځای له دغه ځایه د وتو لار غوره کړې او له دغه ښاره د وتو په حال کې دي. د عراق په شمال کې د کوردانو له پوځي عملیاتو د امریکا په مشرۍ د داعش پر ضد ایتلاف هم ملاتړ کوي. د شمشاد محلنۍ خبري ټولګه هم په همدې ځای پای ته رسېږي. له ملتیا مننه کوم. د الله په امان.